ګلبدین نایب راشد خان په اخلاقي څپېړه ووهه. ملګرو د پښتون ون ټلویزیون چینل ته ښه راغلاست درته وایو. ملګرو که چیرې غواړئ چې د کرکټ له هرې تازه پیښې څخه خبر شئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره د بیل نشان ووهئ. لکه څرنګه چې تاسو خبرې دوستانو، راشد خان د ملي لوبډلې نوی لوبډلمشر وټاکل شو، خو ګلبدین نایب بیا یو اخلاقي څپېړه ورکړه. ګلبدین نایب څه کړي دي؟ راځئ لیدونکو چې تاسو ته وښایم چې ګلبدین نایب څه کړي دي. د ملي لوبډلې لوبډلمشر ګلبدین نایب له لوبډلمشرۍ لرې او په ځای راشد خان نوی لوبډلمشر وټاکل شو. همداراز راشد خان د یو ورځنیو لوبو ترڅنګ د شلوریزو او ټیسټ لوبو لوبډلمشر هم وټاکل شو، چې مخکې د ټیسټ لوبو لوبډلمشر رحمت شاه، د شلوریزو راشد خان او د یو ورځنیو لوبو ګلبدین نایب لوبډلمشر و. دا پریکړه وروسته له هغې وشوه چې ملي لوبډله له نړیوال جام څخه تش لاس راستنه شوه. په دغه اړه باندې ګلبدین نایب په خپله یو مرکه کې ویلي و چې لوبغاړو لوبه نه کوله او له همدې امله دوی لوبې وبایللې. خو د راشد خان له لوبډلمشر کېدو وروسته ګلبدین نایب هغه ته ښه کلکه اخلاقي څپېړه ورکړه. په اصل کې کله چې ګلبدین نایب د ملي لوبډلې د یو ورځنیو لوبو لوبډلمشر وټاکل شو، نو راشد خان او محمد نبي چې هغه مهال په IPL کې لوبېدل ټویټونه وکړل، او نه یوازې دا چې د کرکټ بورډ دا پریکړه یې وغندله، بلکې د ګلبدین نایب د لوبډلمشر په حیث د منلو څخه انکار وکړ او بیرته یې د اصغر افغان د کپتان کېدو غوښتنه وکړه. راشد خان داسې ټویټ کړی و: With all respect to the selection committee, I strongly disagree with the decision as it's irresponsible and biased. As we have Cricket World Cup in front of us, Captain Mohammad Asghar Afghan should remain as our team captain. His captaincy is highly instrumental for team success. خو نن چې راشد خان د ملي لوبډلې لوبډلمشر وټاکل شو، نو ګلبدین نایب په خپل ټویټر باندې ټویټ وکړ او هغه ته یې د مبارکۍ ترڅنګ د افغانستان ویاړ وویل او د هغه سره د هر ډول ملاتړ ژمنه یې هم وکړله. د دې څخه د لوبغاړو د اخلاقو او د هیواد لپاره د لوبې ښه انداز معلومیږي چې څوک د هیواد لپاره لوبه کوي او چا په لوبډله کې بانډونه جوړ کړي دي او یوازې د ځان لپاره لوبه کوي. راشد خان، محمد نبي او ځینې نور هغه لوبغاړي دي چې لوبه یوازې او یوازې د اصغر افغان لپاره ترسره کوي. محمد نبي هم همداسې یو ټویټ کړی و: Being a senior member of the side and having seen the rise of Afghanistan cricket of Asghar Afghan, I don't think it's the right time to change the captain before the World Cup. Afghanistan executive the team has grilled really well under Asghar and personally feel he is the right man to lead us. د ګلبدین نایب دغه کړنه چې په خوشحالۍ سره یې د کرکټ بورډ پریکړه ومنله او راشد خان ته یې د مبارکۍ ترڅنګ له هغه سره د ملاتړ ژمنه هم وکړه، ولس به پراخه کچه ستایلی دی او د ګلبدین نایب د ټویټ ترڅنګ د راشد خان ټویټ هم په ټولنیزو رسنیو خپروي او هغه ته پیغور ورکوي. خو که هر څه وي، ګلبدین نایب په اخلاقي ډول راشد خان ته کلکه څپېړه ورکړله. ملګرو که چېرې غواړئ چې د کرکټ له تازه پیښو څخه خبر شئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره د بیل نشان ووهئ تر څو زموږ هر نوې ویډیو تر تاسو